زه د ژوند زه د ژوند په خلکو ته په دواړو لاسو سلام کوم چې د پی ټی ایم جلسې ته راغلو. دا جلسه یې کامیابه کړه او خاص کر دلته و هغه ملګرو ته سلام وړاندې کوم لکه نور پاچا، زبیر شاه، اسد خان، نور داسې ملګري چې دلته درې څلور ورځې مخکې راغلي وو. دلته ډېر محنت وکړئ، نن د هغو محنت رنګ راوړئ. نن و هغه خلکو ته او هغه ادارو ته وایم چې راشئ دلته وګورئ چې د پی ټی ایم سره د خلکو مینه محبت وګورئ چې دلته څومره ځوانان ناست دي. دا هر سړی منظور دی، دا هر سړی حالي دی، دا هر سړی محسن دی. عزیزانو، پر دغه موقع باندې د ملنګ جان یو شعر را په یاد شو. دا سپی د غیرت په ولوله سره ملنګ جان وایي: وای پاس د هندوکش یم اتل د لوړو غرو یم، ننګ یم غیرت یم بسر کې د پښتو یم. ریژ زما د تورې د دشمن زړه په قبر کې خور یم، طوفان یم، محرک د زلزلو یم. واقعی هم نن پښتون قوم او د ژوب خلکو دا ثابته کړه چې هغه په دې ملک کې د ریاستي ادارو غونډګردي مسترده کړه، د هغه غونډګردي ته ماته نه مني. موږ دا وایو دا جلسه چې په چیشو باندې جوړه شوې ده او د چیش لپاره ده چې زه هغه ادارو ته دا وایم چې دا ملک چې څومره ستا دی د هومره د پی ټی ایم د ځوانانو هم دی. بیا کوم هغه شی دی چې ته منظور پښتون علي وزیر او محسن تاول و بلوچستان ته نه پرېږدې؟ دا د دوی خاوره ده، دا د دوی کور دی. دوی به وشکلک راځي او خامخا به راځي. دا د باچا خان د ستر سرلار د باچا خان لار ده.
صرف مردہ کو پلاو روانو مردہ کلار وقبل مقصد ترسو مردہ حمل مشامل خوانو تحمل بدغه کی کهر تو کرکارت کیشی بیابا زمان پخشاچ زمان دو دیگاری جلائی ایو خبر بلا در تکوما ادی ملکی مرشو بیتار کم سر وسیطان ایسو پورور گریبان دی چکم شایستانی حقا بزمانی اداس رس کی دلائی چه زمان دا زوی دی زمان دا بچی دی دا پلاشتر چوکی نی ستا زوی دی دا کمپیوٹر اثر بازن کی دارکم پاکستان دارکم دا نظام دا پاکستان دارکم نسل مسلمانی ندا ملک دارکم سلمانی سم ندا دی ملک زند آباد دارکم دارکم کوالی سم مال تا پا پدیر اتن کی دا برابرای زوان تی رو دی کل زوان تی رو کده برابرای زوان نی زمان استانداری سردوی کیشی لکن نیچی پتا غزر کیوائی چی ده انقلاب خبره ده شاید مجد انقلاب و خاطر ناسو ده با ده بنگلدیش ده با تن لحکه ده پویونه عزیزانو تیست ده معلومه ده چی پشتانه هر زی پولی پولی و کیشی شناختگار ده ده بلاختی و اسپتال ده ده این نپریشتی پر هر چین باندی تیدا دا جور دا دا کا سروان سی در کوئی تی پوری سوالسی وولس شیئر ندی دا دا دی اگر سوال نی دا پر دا گرد وطن دا پنجاب پوری سوک یو چیئر نی ساتھ تولی دا پشکنو سرگن ندیر مت کیجی پر حرزا پر چیئر باندی زلی لکری ایپسی والا عرضا والا عرضی چی دا کور سوک راوزی دا ارتوائی چی دا کم نرالی دا کم تی دا سوکی چی دا ماسا پخون کور کی پشتن نکی سرکار دا تیل دا امتکن نداری
هي په تاریخ کې وګورئ سرکار چې هر ځای مځکه اخیستې ده د قبایلو څخه اخیستې ده او قبایل ترې خلاص کړی دی یا په پیسو یا قبایلو ته غیر مذکور کړی دی لیکن نن د بندې په زور سره دی د قبایلو مځکې قبضه کوي د قبایلو مدنیت یې قبضه کړی دی بدماشي خلله جلا ده دا خلک د حمد دپاره یې دا شعرونه نه دي جوړ کړي نه د حمد دپاره راغلي دي دا صرف پیسې ټولوي دا خپل جیبونه ډکوي که د حمد خبره شي نرم په دې وطن کې او خوابره تاوان کېږي د چمن د عوامي نشم پاتي اسب د نله پورې ورکوي ټارګټ کېدی په دې وطن کې هم دی او خوابره تاوان هم دی موږ دا خبره کوو چې دلته دې د بندو ماکېلې ورک شي دلته دې ټارګټ کېدی ختم شي دلته دې او خوابره تاوان ختم شي دا چې په بجټ کې تا ته پاره بور پرې درکوي د څه شي لپاره یې درکوي تا ته د دې لپاره درکوي چې پر چین باندې نام بلالې پر ما بدماشي کوي او کیفیت د دې لپاره درولې چې په دې وطن په دې خاوره کې ته چې همن راولې تا خو هم نه دی راوستلې بلکې تا همن تبا کړی دی داستوی میره محبت چون گورم خو پا آخری که ما زر یک جو ناری درکم اولی خلقم دیر ناشتی ما بخیر چه بی بم راس خشمیش برمی هم در بی بم راس خشمیش سبه دوی دری ناری درکم اپسی اتاو بلوچستان بچاو اپسی اتاو بلوچستان بچاو اپسی اتاو بلوچستان بچاو دیر مهربانی نارو بار نارو بار ملک صاحب د مران شاه په وای د کلسه مران شاه کلسه د مران شاه کلسه ته څومره واسکی چې وای چې شرکت کوي زه صاحب مننه باو قام ملک ملک مجید کاکو چې تاسو ته خپل وینا وکړه ارمان وای وای نه وینه کپکست کوي شیطان منافقا نئے وینے کا پکست کے شیطان منافقا زور کیش و متچت یہ مسلمان منافقا دجوانان و اطلان و دشارن و قاتل تے دجوانان و اطلان و دشارن و قاتل تے رجز براسی بیا بگور پاکستان منافقا اسا بلوینا دپارا دا پشتن شورن غرزن دا صوبائی کمیٹی ممبر ملگری محمود حریفال کا بلنا ارکوم چراسی تاسو تا بخبر خیالات اظہار ہوتی محمود حریفال شروع کوم د لوی سشتن په نامه چې ډېر مهربانه او بخښونکی ذات دی زه د تریټیم ژوب شیرانی لخوا زه له جنوبي پښتونخوا چې څومره مېلمانه راغلي دي شکریا ادا کوم ملګرو کمپین شروع موږ لګیا وو اوس هم سترګې ډکې شوې اوس خوشحاله شو عزیزانو زموږ د جلسې ایجنډا واضح ده چې په لرو برو پښتانه وطن کې سوله ایز ژوند غواړو او دلته چې کوم د پښتانه وطن دی په هغه کې د پښتانه پر مشرانو چې کوم بندیز دی د دې په خلاف راوتلي دي عزیزانو یوه خبره ده محسن داوړ زمری علي وزیر ملي مشر منظور احمد پښتین دا د پښتونخوا وطن ته ولې نه را پرېږدي
پدیس فادو سر خلاص دی ولی چه دوی پا لو بر پشتان وطن کی پا لو بر افغان وطن کی امن غواری سول غواری بلتا دا پشتون دشمن عناصر دلتا پنر عمر پشتون وطن کی دا پشتانا دشمن دا اخوان دشمن امن مغاری زبای مثال در کرم موشتی را دی جلسی دا فارا سوری مشکلات وڑی دی دا موشت مالو دا پشتون تافوز مومن جوب شیانی دا خپل وطن پر دی ولو دا امن ناری لکلی دی ماشام دا پشتون دشمن آقا هر سوک بی هر سوک توک دی پداغ دی ریاست را پورت سو خور دا امن ناری مکاو کری زموش پر وطن که کپر دی دی ولو موش دکلی وارا چی دی دی پی زنده آباد یا پر والله که دوی بتاو کری وای عزیزان وقت ناکم مشران با خبری کمی رما داک دی دل با مون را گلیو دنیا تا تاستا پل پر یاد دو پل پر یاد دو زاد جو زاد جو بخلق تا فدوار لاسو سلام کم چه ده پیتیم جلسه ترانو ده جلسه کامیاب کلا او خاص کر دل تواهد ملگورتا سلام راندی کم لکه نور باچا زبیر شا اسد خان نور دست ملگری چی دل تا دری تنور زمخی را خیلی و دل تا دی مینت وقی نن دا اخو مینت رند را وی نن و آغا خلقتا او هغه ادارو ته وایم چې راشئ دلته وګورئ چې د پیټیم سره د خلکو مینه محبت وګورئ چې دلته څومره ځوانان ناست دي دا هر سړی منظور دی دا هر سړی حالی دی دا هر سړی محسن دی عزیزانو پرده که موقع بازی ده ملنجان یو شیر را پیاد شو دسته ده غیرت پا ولوله سر ملنجان وی وی باز ده هندو کش را محکل ده لول غلوه ما ننگ ما غیرت ما بسر که ده پشتوه ما ریش از ما پر ریش از ما ده توری ده دشمن زلا پا کبر کی خور یم توفان یم مهرک ده زلزلو یم واقعی هم نن پشتون کام هاو ده جوب خلقو ده ثابت کلا چه آغا پا ده ملکی ده راستی دارو غندگردی مسترد کلا دا آقا غندگردی تا آبادا نمانی مجد آوالو دا جلسه چی پا چیش باندی جولا سیدا آن دا چیش سپار دا دادا چی دا آقا ادارو تا دا آوال ما چی دا از ملک چی سوم استا دی دا خوم را دا پیکیم دا زوانان و هم دی بیا کم آقا شایده ای چه کم منظور پشتون علی وزیر آم حسین داول و بلوچستان تا نپریجده دادا دوی خواب دا دادا دوی کور دی دوی با وشک لک را دی او خام خام را دی پایم خبره عزیزانو پیتیم دلتا ده همون خبره که
پیکیم همان خوری پیکیم ده همان ده پار ده دل ده خلق چی من ناستی ده ده همان ده پار را وطنی دی پدل باند خود ده واما چی را دستی ده خلق دی من وگوری چی ده پیکیم سا ده خلق و چون می نده ده پیکیم سا ده خلق و چون رو محبت دی اولا ده خلق و تم بایم چی پدی بازار که پن پیک در شوی واقعی داروتا چی ده پیکیم جرسی لده چوک ندی نرد آقا پر مخ باندی یو چپلا خدا در جرس اچھتے کامیا بکلا نرد آقا پر مخ یو چپلا خدا در تیو آقا تا دا ہو اینے تی دا ہو آقا شایر مسترد کی تی دا ہو آقا شایر تی دا پیتیم دا پیتیم چکم نارا دا دا پیتیم چکم مقصد دی تی آقا نر کامیا بکی عزیزان رو مش ادی وطن کی ادی ملک کی چھ دا خلق دا وائی چھ دا پی ٹی ایم خلق چھ دی دا دا پی ٹی ایم دا کم شرائع چھ ناستی چھ دا خدا ران دی ما بارم خطار دی اسد خطار دی نور باچا خطار دی زبیر شاہ خطار دی نور دا کرد مانا ناسا خطا ران دی حسا خطا ران چھ دی دا دی ملک کار خلق دی چھ با میردی شمات کی نزا Tá
کپوانا کمری کپا کراچی کمری کپا دا کوت کمری کپا کابل کمری پشتون مری پشتون کدی خواتی او کا خواتی کپا نرکی کپا برکی پشتون مری پدی باند سوچ پکار دی چه پشتون پشتون ولی مری پشتون ولی آرزای خوار دی دیگه دا پار با مجم مقصد پلو اگه مقصد بکلمی چه مجم بکلم پلاس کیا خو مجم بخپل دشمن مقابلا پا کلم سر کولی سو پا بشی فری نس کولی عزیزانو تاست معلوم دا چه دا دیر شو بسی اون نسی بیادر والایی دن والایی سونار سا دراغ مختر او دا بیادر کوچ پوری دلتا من سبا دا پوچ یو کسا شروع کرده دا زمان دا دیر دا ایتا مقامی خلقو پر مزو کبانده کبزا کرده دا دا دیر چی اپن نام سرا پا بل نام سرا دیر خلق دا پیتیم دا جنده لانده دا پیتیم دا قیادت کرده با انشاءالله اکشناخ کی مرش نماینده جرگل آخوارو آگا جرگل کی دا دا شو بسا دا کوکی و دا کوکی سا دا نورایی و دا چمن پوری با پشتانهی مرش دا خبر تاکوگی مرش دا خبر مزوکو تا پرسکو مرش دا دا دوایو چه ما دنیا تیراسا کمزا کل دا دنیا هرسا تیراسا کمزا کل نن چه مرش دا یو چم دا دپاتا دا آگا تا دا بیچی پا ناما آگا تا پا بل ناما آگا تا پا بل ناما رسم ری دا دی خلاف پا مرش دا یو کیشو که مرش نسو یو سباب از مرش استایی دا خبر کورون دا کپراو دا دیشی سرکار دا تیل دا امتکر نداری پی پا تاریخ کی رو گوری سرکار چه هر دا امتکر خستی دا دا کبایر سی خستی دا و کبایر تی خواست کردی یا پا پیسو یا کبایر دا غیر دا کر کردی لیکن نن دا بندی پا زور سرا دای دا کبایر مزکی کبزا کهی دا کبایر ما دنیا تی کبزا کردی بدماشی خلا جلا دا دا خلق دا همان دا پاره دا چیمون ندی جور کردی ندا همان دا پاره را کردی دا صرف پیسی چولی دا اخبر جیبون دا کهی دا همان خبر سی نرم پا دی وطن کی او خوابر را تاوان کیشی دا چمن دا وامی نشن پاتی اصاب دا نل پوری مکتی ترگیت کنی پا دی وطن کی هم دی او خوابر را تاوان هم دی مجد خبر کهو چی دا تدی دا بند مکیلی امرکستی دا تدی ترگیت کنی ختم سی دا تدی او خوابر را تاوان ختم سی دا چی پا بجت کی تا تا پارا بور پیدر کهی دا چشت پاری دا کهی تا تی دا دیر دا پارا در کهی چو پر چیر بندنام بلاله پر ما بدماشی که او که که دا دیر دا پارا در وله چو پا دی وطن پا دی خواه رکی پر چی همان را وله تا خواه من ندر آسانی بلکه تا همان تبا کلی دی عزیزانو زرخم غواری چو بیخی دیر مشده سرسنوکم دستوی من محبت چون گورم خو پا آخری که با زرار یک چو ناری درکم او منی خلقم دیر ناستی ما بخیر چه بیبم را تخشمیشی گرمی هم در بیبم را تخشمیشی سبه گویدر ناری درکم اپسی اتاو بلوچستان بچاو اپسی اتاو بلوچستان بچاو اپسی اتاو بلوچستان بچاو دیر مربانی لارو بار لارو بار پیتیم زندہ بار پیتیم زندہ بار ملک صاحب دا میران شاہ بوائی دے کمسے میران درہ کمسے دا میران شاہ کمسے تو چکو مر باس کیوی جب آئی کشتر شرکت کی وقت میران صاحب مرانا باو کامی ملک ملک مجید کا دو جتا اس کو اختل وینا وقا ارمان وینای وائی نئے بینے کپکست کے شیطان منافقہ نئے ہمیں کپکست کے شیطان منافقہ زور کیش و متچت یہ مسلمان منافقہ دجوانان و اطلان و دشارن و قاتل تے دجوانان و اطلان و دشارن و قاتل تے رجز براسی دیا بگور پاکستان منافقہ اس کا بلوینا دپارا دپستنش بورن گرزن دا
سبائی کے بیٹھے ممبر مگر محمد حریفان کا بلن اور قوم چراب سے تاسوتا بخبر خیالات اظہار ہوتے ہیں محمد حریفان شروع کوم دلوی سشتن پناما تبیر مهربانا و بخشون که ذات کئی زا دا تریفیم جوب شیرانی لخوازا لجنوبی پشتنخوا تسور میلمان را غلی دی شکریہ ادا کوم ملگرو کامپین شروع مرز لگیاو او سن ستر گیڑا کسوی او س خوشحال سو عزیزانو زمرز رجلسی ایجنڈا وازیدا چپلر برو پشتانه وطن کی سولای ژوند وارو او دلته چکم د پشتانه وطن دی پاوه کی د پشتانه پر مشرانو چکم بندیز دی د دې په خلاف راوتلی عزیزانو یوه خبره ده محسن داوړ زمرای علی وزیر ملی مشر منظور احمد پشتین دا د پښتونخوا وطن ته ولې نه را پرېږدي په دې ستاسو سر خلاص دی ولې چې دوی په لوبر پښتانه وطن کې په لوبر افغان وطن کې امن غواړي سوله غواړي دلته د پښتون دښمن عناصر دلتا پنر عمر پشتون وطن کی دا پشتانا دشمن دا اخوان دشمن امن مغاری زبای مثال در کرم موشتی را دی جلسی دا فارا سوری مشکلات وڑی دی دا موشتا مالو دا پشتون تافوز مومن جوب شیانی دا خپل وطن پر دیوالو دا امن ناری لکلی دی ماشام دا پشتون دشمن آقا هر سوک پی هر سوک توک دی پداغ دی ریاست را پورت سو خوش دا امن ناری مکاو کری زموش پر وطن که کپر دی دیوالو موش لکلی وارا چی تیتی پی زنده آباد کیا پرواللہ کے دوی بتاو کرے ہوئے عزیزانو وقت ناکم مشران با خبری کلی رم اٹک دئی دل دمون را گلیو دنیا تا تاستا پل پر یاد دو پل پر یاد دو زیاد جو زیاد جو با خلق تا پتوار لاسو سلام کم چه ده پیتیم جلسه ترانو ده جلسه کامیاب کلا او خاص کر دل تواهق ملگورتا سلام راندی کروم لکه نور باچا زبیر شا اسد